خپل قلم ته مې ویل وایه قلمه، خپل قلم ته مې ویل وایه قلمه، څنګ دعوه د بادشاهۍ کوي محکمه. د قلم جبه گویا شوا په خندا شوا، د قلم جبه گویا شوا په خندا شوا، وی چې ولې شک لرې پکې عدمه. زما سوکه چې تاویږي څوک په دار کړي، زما سوکه چې تاویږي څوک په دار کړي، څوک د دار د سوکې کوز کړي شي بېغمه. دولتونه قلم کش مې په لیک واخلي، زی کوي سره ایشونه د صنمه. لارې چارې ټولې ما درته ښودلي، انکار مه کوه زما د لوړ قدمه. نو به نری شان خندا کې په خندا شو، نو به نری شان خندا کې په خندا شوې چې بس کمه اشنا که وړاندې زما. ما ویل قلمه سچ وې صحیح ده، خو دعوه کې دې بس لږه شان لوی ده. زمنم چې ته قلم عالی مقام یې، په دنیا کې د علمو ته امام یې. حقیقت کې د اشنا دومره منمه، د خالق تخلیق د پاره د انعام یې. کوم یو شی چې شي انعام هغه غلام وي، خفه مشي ته د دې بت غلام یې. یو غلام څنګه دعوا د بادشاهۍ کړي، که بادشاهي نو بادشاه برا انعام یې. ستا په سوکه کې طاقت زمانه زیات دی، خو یو سوک سر ماتېږي دومره خام یې. قلم بیا راته دا اوې په خندا کې، ای د خړو خاورو بوته څه بې باکې. ته دا ومنه چې زه تجربه کار یم، ستا نه مخکې زه پیدا په دې دیار یم. ارسطو او افلاطون مې شاګردانو، زه د ډېرو زمانو وتی هوښیار یم. ته زما په وړاندې طفل نابینا یې، ستا غصه پخلا کوم لکه چې پلار یم. کله ټکو کې نغمې درته لیکمه، کله کرښو کې تصویر درته دیار یم. ته خو تشه بادشاهۍ له زما بولې، زه هم قام یم هم قانون یم هم سرکار یم. زه بزرګ یم لتا دا مې ثبوت دی، د الف په شان یو پکې هزار یم. د الف او لام او میم چې ابتدا وه، دا په قاف او لام او میم یعنی په ما وه. ما ویل قلمه بس زه د قایل یم، ته بادشاه په رښتیا زه د سایل یم. لوی مزل مې د ژوندون په لاره وکړه، پوه نه شوم چې عاقل یم که جاهل یم. زه د علم په عادت کې ضرب راکړه، که حاصل د ضرب وي زه به حاصل یم. که هر څو کشتۍ ضعیفه چپې تیزې، ولې بیا هم په امید کې د ساحل یم. نور قلم ما بغاړې ته راکاږي، نور قلم ما بغاړې ته راکاږي، په خوشۍ درله ما درکړي خپلې واړې